امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر څخه پر استول شوی خبر کې ویل شوی د ولسمشر د ځانګړي حکم د عملی تطبیق په اساس ګډ امنیتي ځواکونه د جلال آباد ښار په بیلابیلو ساحو کې د لا ډاډمن امنیت ټینګښت او جرمونو مخنیوي په موخه د موټرو تورې ښیښو سپینولو بې اسنادو نقلي وسایلو او د غیر مسؤول وسلوالو د ګرځېدو د مخنیوي په موخه تیرو څلویښت ساعتونو کې د 15 ارادو موټرو تورې ښیښې سپینې کړي. 115 ارادې موټر سایکل چې د ګرځېدو قانوني اسناد یې نه لرل ودرول دي. کومه د پیل شوي کمپین په مهال د غرات د جلال آباد ښار له بیلابیلو مارکیټونو څخه د پلټنې په طرز کې د موټرو د ښیښو په لسګونه بنډله پلاستیکونه او یو شمیر د لوړ غږ ارنډونه سترګې نیونکي ګروپونه او په موټر لګیدونکي لوی انټنونه له هټیو څخه راټول کړي دي. په همدې موخه امنیتي ځواکونه د جلال آباد ښار په بیلابیلو سلولارو فرعي او عمومي سړکونو او یو شمیر نورو سیمو کې چک پینونه پلی او موټرداری ګزمې هم زیاتې شوې دي. دغه کمپین چې د سلاکار وزیر او د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل په لارښوونه پیل شوی تر هغې به دوام وکړي څو په ښار کې د موټرو د تورې ښیښو بې پلیټه موټرو او موټر سایکلو او غیر مسؤوله وسلوالو د ګرځېدو مخه نه وي نیول شوي.